دې پسې اوس موږ یو ټاسک کوو. فار ایگزامپل ته یو کمپنۍ ته لاړې یا یو ځای ته لاړې او تا ته چا ووایي چې یاره زما جیو ډیټابیس نه دی پکار، زما شیف فایل پکار دی. صحیح ده. شیف فایل هم چې کوم دی جی ایس سپورټډ فارمیټ دی، جی ایس سپورټ کوي او دې کې جوړېږي مو. نو شیف فایل مطلب دا دی چې سمپلسټ دغه دی. صحیح ده. مثلا زه رالم آر کیټلاګ ته نو زه اوس جوړوم شیف فایل. ګوره ورته دا اوس ما جیو ډیټابیس جوړ کړی دی که نه. زه چې په بره ځم دلته ما جیو ډیټابیس جوړ کړی دی. صحیح ده. په پریکټس کې ما جیو ډیټابیس جوړ کړی دی. زه په دې ډي کې مین ډي کې صحیح ده یو دغه جوړول غواړم. دې له زه ورکوم جی ایس شیف ډیټا. صحیح ده. دې کې دا یو فولډر دی لکه مطلب دلته چې څنګه یې جوړ شو ګوره دې ته راشي او جی آی ایس شیف ډیټا دا شان چې کوم دی په دې باندې به رایټ کلیک کې نیو ته به لاړ شي. صحیح ده. دلته به مونږ جوړو جیو ډیټابیس که نه. د هغې نه دا شیف فایل ډایرکټ دی. جیو ډیټابیس جوړول دې ته ضرورت نشته. چې شیف فایل ته ووایه تا ته وایي څه جوړی، تا ته پولیګان. ٹھیک ده. شیف فایل له به نوم ورکړې، څه نوم ورکول غواړئ. پاک باونډري انډرسکور بی او یو این ډي اے آر وائی. صحیح ده. او کوارډینیټ سیسټم ته یاره دا یو ڈبلیو جی ایس 1984. ٹھیک ده. دا دې ورته سلیکټ کړو. دا تا سره پاکستان باونډري جوړ شو. دا را ډریګ کا دا شیف فایل دی تا سره. صحیح ده. دې کې سٹارټ ایډیټینګ شروع کا. صحیح ده. بس دغه شان کنسټرکټ لاین او یو څه بل څه دار څه چې دي. خو په دې کې فرق دا دی چې د دې شیف فایل په دې اټریبیوټ ټیبل کې تو ګوره دلته دغه نه جوړېږي. تا ته ایریا نه ښیي چې څونه ایریا ده. ټیک ده. او که چېرې مونږ د دې په دې بارډر کې وګورو دا شانتې د دې بارډر ته راشو. پاکستان باونډري ما سره دا ده که نه. د دې په دې باونډري کې ته وګوره ما سره د دې شیپ ایریا هم ښیي چې دونه ایریا ده. صحیح ده. دا ما سره د دې ایریا ده او دغه شان چې کوم دی دا د دې هېڅ دغه نه وي فګر نه جوړېږي. دغه شان ما اوس دویم لیر جوړ کړو د دغه لپاره لاین لپاره. شیپ فایل ما جوړ کړو د څه لپاره؟ د ریورز لپاره. پاک ریورز پاک ریورز پولی لاین. ٹھیک ده. کوارډینیټ سیسټم او دا ڈبلیو جی ایس 1984. صحیح ده. پاک ریورز. دیم چې زه اوس یو لاین ډرا کړم که نه په دې باندې زه اوس سټارټ ایډیټینګ والم هلته نه کوي ځکه چې د یو باندې کار شروع دی. ټیک ده. سیو یې کړه. زه وایم چې ټیک ده سیو یې کړه. سټاپ بیا سټارټ. ما ته ته په څه کوي؟ زه ورته وایم چې پاکستان ریور باندې زه ورته وایم دا یو. ټیک ده. دا پاکستان ریور شو لاین شو. وره چې هر څونه ریور ته ډرا کړو. ٹھیک ده. د اټریبیوټیبل ته راشه هېڅ څه دغه یې نه جوړېږي. ٹھیک ده. ای دې ما یو بل جوړ کړو ریور ګورو ته. صحیح ده. سره ریکارډ یې نشته. لکه مطلب لینت یو څه بل څه د دې هغه نه جوړېږي. او په دې په بعضې ځای کې چې کوم دی نو مسلې ورکوي د جیو ډیټابیس هغه بیسټ دی او دا د شیف فایل له طریقه وه. ټیک ده.